دسم خال دی پیرنگی دی زکت پلار دا انگریز سلام کوینا دسیڑ پلار تان دارا تچ دسیڑ لور لری غلام دی آمائے دسر دیوال من ٹنکی گی بلتنے گٹے لچنے وستلی دینا دسر انگار من تازکی گی جانان بپوزے دبنو ورطوہنا دا دروازے نخد راکڑا سپوگ میں چلوڑا پا اسمان شی در بشام آئے دا چنو پلار سوداگرا دا کشر بیت ورا غلیم آئے د پیغلی خلتن کې غنې دې د ناوې خله لکه غوړي زړه دې وهینا د نرګسې سترګې دې اوزا چې راته ګورې د زړه سر مې پرې کوینا دسری منگلی نوے غاڑا لکا کنترا پمکیس کو در لزنا خلط دلڑکا مرچی ندا زد میرے تو تی ورزم او پترس کمائے لگی دکان ننگی زردی لار دے زرگر دے پتولو دے خرسوین آئے چنن پن جاڑم نکالا چی می بلبلا امختللا سزین آئے ټال دې د تورو زلفو جوړ کړ چې دې په سپینه سینه ښکته پورته زینه ټال دې په زوره ټالی ورکړ چې د زلفانو بوی دې خو راباندې شینه ټکور د سرو لبانو راکا زه زخمي شوې ستا په تورو سترګو یما ستا د رباب ټنګ مې تر غوږ شو لکه درخو د بلې سر ته وختمه جانا دے وقت رانه بیل شو ډک د ارمان زړه بچا ته شو مای جانا په ګلو کې اودده د سپینې خولې شبنم غزفې ورو مای
لالا ګودر تراغلا د ګل پاڼې د اوبو په سر زینا جنې په باغ کې سره مڼه شوه نادان باغوانې په وربشو خرڅوینه چیرې مې غم لیدلی نه وه اوس مې باړی شوه کروندې پکې کومه چې شونډې ښې ورباندې سرې کړي د زړګي وینې نظرانه ورللیږمه چې مې باور ورباندې ډېر وای هغه جانان د زړه په سر راکړل داغونه څانګې پوښتنې له نن راشه سبا به وزر له راځي په زړه غمونه عدالت په کرسۍ ناستې زما مجرم زړګي نه واخله بیانونه څوک چې په خپل زړه باندې روغ وي هغه د بل د زړګي څه پروا کوي نه څوک چې مین شي ملامت شي د ملامتو مدد هیڅوک نه کوي نه د سپېلنې دانې ته ګوره داسې لږی جانانه ستا د غمه شمای د سپینې خولې قیمت دې وایا زه سوداګر د قندهار راغلی یمه د سپینې خولې دې داسې خوند دی لکه چې اچخند د بادامو سره وینه د شرابي سترګو دې زار شه چې په چل چلې اړوې میندې کړمه د غم رومال دې په لاس راکړه زه د فراق اوښکې پرې رو رو پاکومه د غم مکان د غم ساتې د غم تیرې راته د غم اتڼ کوینا د ګل بدن خندا ته غواړې لکه شبنم په سحر تل جاړم ینا د ګلو څانګې ستړې ماشې د ګوتر غاړه دې پتا آباد وینا د هلک رنګ د شهزاده دی ځکه مې روح ورسره ښکته پورته ځینه
خطاړم کړو ملالې چې سره لاسونه ګرځېدې په لوړ بامونه هغه سات د زړه خطر وي چې څلور سترګې منځ کې مینه جوړوي نه پاسپاوتو دې راکوز شو په جیب باندې خاورو جواب نه ورکوونه بې وفا یار باندې داغ شومه د وفا ډکه شنه مې خواته نه پرېږدې نای بېشک په تا به ډېر مین وي زه دې په تشو لیدو وینې تویومه بیا به د بخت په لورې نازا بلبلان جاړي ماله هم جګه راځي بیا به حجرې ته خلک نازار د سترګو هوشو له بلې ویشتلی یمه آخر دې تګ د بل وطن دی دلته کیسه له جوړوې د محلونه ارام د زړه مې پیدا نه کړه سر د ځمکې پسې ډېرو ګرځېدمه ابې کوثر جانانه راشه د بېلتانه په سفر ځم تږی به شمه اشنا ګلاب نه ګیله ما کړه نازک اندامه همیشه بې وفا وینه اشنا مې نوې چې لمکاش دی د سرې اور به په پېزوان کې ورلوړم